دا موږ د کلی تازه غني ری دا انډیواله خرڅي چې ته د ناستو ما تازه غني ری او دغه سره ناست چسکا چولې سرتاج ماشاءالله سرتاج څنګه چلې یار چولو ته خل ډیر خوشو شه جوړ کړی دا انډی من دی پیور دی دا یو سړی کی د کچالانو خړې وسره لګې دی کورخه ملک صاحب څنګه خیر خیر دی چسکا چولی سرتاج او دی وخت غرمه رش په نشته دی روجه میشته رش په روستوي او دا بازه ډریوران په ګاډو کې ناست سیاسي خپه خپه دی دا د وزیر د زوی کچالانه سپیشل کچالانې دي خلک ورپسې خامخا راځي د وزیر پخوانۍ ذایقه ډېره مشهوره وه او اوس یې دې زامنو کار دې ته کار ویلی دی خو ذایقه یې هماغسې ده پرکوټ هم پراته دي خو یا رش نشته دی مانځه نه پس رشي مازدیګر لمونځ نه پس او دا بل ځای کې فروټ پراته دغه مخامخ مرادي والا ناست دی دا بل چولو والا او خټک صاحب پکې ګنیری راوړی هلکه باران شوې مرګورو ویډیو دوران کې باران شو ښه پخرو لګې فروټ واغشتو السلام علیکم پخرو څنګه یې فروټ تی واغشتو بس ماشومانو ته ما ته خو چا وی دا سړی ډېر ګران فروټ خرڅی نو ګران یې درکو کنه اوس رښتیا وایې وال خو دې زه خیر او کنه او ماشاءالله فروټ مو سره خطا زوی دوستانو او به دیر میگه کار او سکه تم دا خرسه کس سوی وتا کیرو مربی و غیره کیر دی مربا ارزان دی که گران دی ارزان دی که گران دی زس سید سمال خیر ده شکر دی